افغان ځواکونو په بدخشان کې پاکستانی الوتکه ویشتلې کا خپل لویدلې. دا الوتکه د هند، پاکستان او که د روسیې هیواد وه. بشپړ او مکمل جزئیات را سره په همدې روان راپور کې واورئ. په ټولنیزو رسنیو کې داسې اوازې وي چې افغان ځواکونو د پاکستان یوه الوتکه بدخشان کې ویشتلې او غورځولې ده، خو اوس د دغه راپور بشپړ، دقیق او مکمل جزئیات راغلل. د هند هوایي چلن وزارت وایي په بدخشان کې غورځېدلې الوتکه د هند اړوند نه ده. د اسلامي امارت د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت وایي چې یوه لس فالکون ډوله روسۍ شخصي جیټ الوتکه چې د سوارلیو او عمالی په ګډون شپږ سوارلۍ پکې مړې شوي، له هندوستان څخه د تاشکند په لور روانه وه چې په بدخشان کې راغورځېدلې ده. وړاندې تر دې افغانستان اسلامي امارت ویلي چې غورځېدلې الوتکه مسافر وړونکي او د یوه هندي شرکت اړوند ده. د افغانستان په بدخشان ولایت کې د یوې الوتکې د غورځېدو په اړه د هند هوایي چلن وزارت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د افغانستان په بدخشان ولایت کې لویدلې الوتکه د هند اړوند نه ده او دا کوچنۍ الوتکه د مراکش هیواد ده. خو د اسلامي امارت د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت د یکشنبې په ورځ د سلواغې په لومړۍ نیټه له غرمې وروسته پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې یوه لاس فالکون ډوله روسۍ شخصي جیټ الوتکه چې له هندوستان څخه د تاشکند په هدف یې الوتنه ترسره کوله، تیر ماښام شاوخوا 9 بجې د تخنیکي ستونزو له امله خپل لوری ورک کړی او د بدخشان ولایت د زیباک او کاران او منجان ولسوالیو په غرونو کې ورکه او غورځېدلې ده. د اسلامي امارت دغه وزارت ویلي چې د یادې الوتکې لوری د افغانستان په فضا کې نه و پلان شوی او احتمالا د خپل مسیر څخه د تخنیکي ستونزو له امله اوښتي وي. بلخوا د روسیې د هوا نبردۍ ادارې ویلي چې په افغانستان کې غورځېدلې الوتکه کې شپږ تنه سوارلۍ وي. د روسیې د هوا نبردۍ اداره وایي هغه الوتکه چې په افغانستان کې د رادار له لیکې څخه ورکه شوي د اتلتیک ډلې پورې اړه لري او شپږ تنه پکې سواره ول. د روسیې ټاس خبري اژان د دغه ادارې د قوله لیکلي چې دغه الوتکه له تاشکند څخه مسکو ته روانه وه. د دغې ورځپاڼې د راپور له مخې د روسیې هوایي چلن اداره دغې پیښې په تړاو د اسلامي امارت او تاجکستان له هوایي چلن چارواکو سره په اړیکه کې ده. د ټاس خبري اژان د روسیې د حکومتي چارواکو په حواله ویلي چې د الوتکې دوه تنه سوارلۍ چې په بدخشان کې ورک شوي د دغه هیواد اتباع ول.